سلام درنولدونکو تاسو له شمشاد څخه تاو د باسونه ګوري د افغانستان لپاره د امریکای د بهرنی چارو وزارت ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد وای چې په افغانستان کې د روانې جګړې زیان یوازې افغانانو ته رسیږي که سیاسي جوړجاړي ونسي افغانان به یوې نوې جګړې ته مخامخ سي بلخوا د افغانستان بشري حقونو کمیسیون وایي چې د روانې جګړې 80% تلفات ملکیان دي چې د دې لویه برخه طالبانو ته مسؤلیت ورګرځي همداراز بریتانیا او امریکا وایي چې باید ژر تر ژره اوربند رامنځته سي موږ د افغانستان له روان وضعیت څخه تشویش لرو او طالبانو چې کومه لاره غوره کړې دا نتیجې ته نه رسیږي یا دوی خپلو اهدافو ته نه رسیږي همداراز افغان حکومت بیا ملګرو ملتونو ته د طالبانو څخه شکایت کوي وایي چې ملګري ملتونه دي باید د افغانستان په روان وضعیت کې چوپ پاتې نه سي د طالبانو کړنې دي وڅاري او مستند دي کي د نن شپې بحث مو سوله جګړه او ملکي تلفات دي چې په پروګرام کې راسره درې تنه قدرمند میلمانه دي هر یو د سکایپ له لارې له سویس څخه د ولسمشر پخوانی سلاحکار ښاغلی طارق فرهادي او په استودیو کې را سره نظامی کارپو ډګروال کامران امان او بل میلمه هم را سره د مشرانو جرګې سناتور محمد آصف صدیقي ده چې را نږدې ده را رسیږي فرهادي صاحب زلمی خلیلزاد وایي چې که افغانان په خپل منځ کې سره جوړ نه سي دوی به له یوې نوې لویې جګړې سره مخامخ سي ستاسو نظر په دې اړه څه شي ده؟ بله در حقیقت آل امریکا هم ببینید که از صحنه دور شده میره در این مرحله که تا آخر آگست از تیارات امریکا به دفاع از حکومت افغانستان بمباری میکنند اما بعد از یک چند وقت بازی دیگه ادامه نمیفه و این جنگ که در بین طالبان و حکومت است در حقیقت هیچ کس برده نمیتونه یک حالتی شده که تو گفته نمیتونیم که اگر ما سربازگیری کنیم در 6 ماه دیگه ما این جنگ میبریم متاسفانه حقیقت نداره با تمام کمک امریکا به ضد طالبان جنگ برده نشد و انتظار نمیره که این جنگ با سربازگیری تازه برده شود بله شاید که دو روز یک جای از گرفتن طالبان نگاه کنیم شما میبینید که در لشکرگاه در قندهار در هرات حملات است و تمام کوشش میشه برای اینکه این شهرها نگاه شود و شاید نگاه شود برای 1 ماه 2 ماه 5 ماه با گفتی خلیلزاد که باید یک جرامد سیاسی به وجود بیاید در غیر از اون ما میریم به جنگ نو جرامد سیاسی شما موافق هستین میتونم این جرامد سیاسی وضعیت فعلی را درست بسازه؟ خب متاسفانه جرامد سیاسی هم بسیار امکانش کم است به خاطر که طالبا حال بسیار خشونتشان زیادتر شده اتو احساس میکنن که جنگ بردن بعض مناطق افغانستان گرفتن و اینا گفتن که ما برای آقای اشرف غنی تسلیم نمیشیم اینی یک مشکل است پس اینا... وقتی که یک کار مشکل است هدف زلمی خلیلزاد چی است که میگه که باید شما یک جور عمد سیاسی داشته باشین هدفش از این است بدون از اینکه بگویه اگر سوال هم ازش بکنه نمیگه اما هدفش این است که این حکومت در حقیقت باید استعفا بده یک حکومت دیگه بیایه که حتی اگر رود به رود طالبان نباشن اما طالبان قبول کنه که این حکومت استفاده داد بین از این حکومت و طالبان بسیار جنگ شده در هر دو طرف نفر کشته شده حال ما فهمیده میتونیم که اینا با همدیگه هیچ وقت همدیگه را پذیرفته نمیتونن و با همدیگه همکاری کرده نمیتونن استفای حکومت موجودی هم میتونه که وضعیت فعلی را از جنگ بکشه؟ اگر تضمین ملل متحد باشه اگر تضمین امریکا باشه و تضمین پاکستان باشه پاکستان هم وقتی که میگه که در افغانستان یک مسالمت سیاسی باید شوه مقصدش از این است که یک حکومت گذار بیاید در 11 آگست که تقریبا یک هفته بعد است در دوحه ترویکای پلس دوباره با هم ملاقات میکنه که او امریکا و روسیه و چین است و در اونجا پاکستان هم است این دفعه نمایندگان افغانستان هم می باشند در اونجا دیگه دفعه خود اونا تنها به حیث مبصر می باشند در ترویکا پلس خود افغانستان نیست اما اونا این همی چیز بند نظر گرفتن و بسیار عجیب است که روسیه و امریکا همصدا هستند چین هم حال همصدا شده چین وقتی که طالبان با قالین سرخ پذیرفت ای برازی نبود که با سبا طالبان فراموش کنه چین بسیار دیر فکر میزنه که چی کار کنه و وقتی که کرد حال اونا طالبان جمله قدرت افغانستان میبینن پس که منطقه و جهان هم همچه یک چیز را میخواه فکر نمیکنین که تضمین وجود داره که اینا میگن که باید
یک جور آمد سیاسی شو هدف شانی باشه که حکومت استعفا بده؟ تضمین سرش باید کار شود. هنوز در اون مرحله نرسیده و ایتوری یک تضمین باشه که امو چیزی که تقریبا در کنفرانس استانبول پیشنهاد می شد که طالبان قبول نکردند. به خاطر که در کنفرانس استانبول چیزی که پیشنهاد می شد که برای طالبان پیشنهاد می شد که شما بیاین امرای حکومت آقای غنی یک جای کار کنیم و یک رای حل پیدا شود که آقای غنی رئیس جمهور باشه یا چطور شود گپا. او را طالبان گفتن نه، اما بالاخره طالبان باید قبول کنند که با اگر آقای غنی را قبول ندارند باید که دیگر مردم افغانستان خود قبول داشته باشند. فرهادی صاحب، در مورد کنفرانس استانبول خود طالبان گفت که ما هیچ وقت حکومت فرمایشی یا چیز تحمیلی را کار نداریم، از ما هدف ما معلوم است، باید هدف ما چیزی که میخواهیم او شود. رئیس جمهور غنی هم گفت که حکومت موقت یک تجربه تلخ گذشته است که ما را به حل بحران نمیبره، بلکه یک جنجال نوی را ایجاد میکنه که مردم افغانستان بدبختر میسازد. پس در وضعیتی که هر دو طرف قبول نداره و خلیلزاد هم هدف شمون تو یک چیز است، فکر نمیکنین که گفته ها جایی را نمیگیره چون هر دو طرف قبول ندارن؟ خب اینطور است که یک وقت میشه که جامعه جهانی فشار زیاد میره سر هر دو طرف که مجبور شوند که با یک حکومت سیوم که نه خودشان باشند، نه طالب باشه، نه غنی باشه، و یک حکومت باشه که تحت حمایت ملل متحد و زمام امور در افغانستان بگیره، برای اینکه بحران افغانستان برای منطقه یک بحران نشه. حال خطر زمانی که وضعیت بر فشار میرسه تا دو طرف با هم بشارن، او وقت باز تضمین هم با وجود میاد دیگه. بله، این دیگه جای دنیا شده در حقیقت که یک وقت باز قدرت‌های بزرگ که اینمی ترویکا پلاس هستند. ترویکا پلاس باید ما کم نبینیم، اینا در شورای امنیت ملل متحد هستند و اینا باز از ملل متحد خواهش میکنن و حتی از کمک کنندگان افغانستان که اروپا و امریکا باشه، میگن که ما تمام کمک های خود مشروط بری میسازیم که یک حکومت بی‌طرفه که او حکومت بتونه که یک حالت گذاره تضمین کنه و تضمین پاکستان باشه، تضمین منطقه باشه و تضمین ملل متحد باشه و تضمین امریکا باشه و با او حکومت باز اینا کمک میکنن. اما این حکومت فعلی که میخواد سربازگیری کنه که جنگ ادامه بیفته و طالبان که در خانه مردم داخل میشن که شما از خانه تان برایین که ما از اینجا جنگ میکنیم و هر روز برای جامعه بین المللی بیجا شدگان تولید میکنند که باید باز پیسه شه بده که اینا را خود ناناو که میده جامعه بین المللی. فرهاد صاحب، یعنی هدفی است که تشویش باید وجود نداشته باشه چون همه را جامعه جهانی میبینه میتونه وضعیت کنترل کنه، با وضعیتی که تشویش داریم که خدا ناخواسته و بحران میریم از او جلوگیری میشه؟ بله، جامعه جهانی در حقیقت با وجود که آل رفته، آل بسیار ضررها برش رسیده میتونه از حالت بد افغانستان. اینا برای این کار نمیکنن که مردم افغانستان آرام شود، اینا برای این کار میکنن که برای خودشان دیگر گزند نرسه به جامعه جهانی و اینا از میکانیزم بین‌المللی استفاده میکنن که افغانستان را بیارن در یک حالتی که در حقیقت زیر کفالت ملل متحد داخل شود. پیش از اینکه گپ شود ما باید خود ما به می طرف بریم که کنترل زیادتر به دست خود ما باشه راجع به آینده افغانستان و در اون صورت اگر ما این کار نکنیم و جنگ دوام کنه و هیچ کسی جنگ نمیبره و روز به روز مردم شهید شوه و در حقیقت باز جامعه بین‌المللی از نگاه میکانیزم ملل متحد و دیپلماتیک میتونه که فشارها را بیاره. من کاملا تاسونم کامران سه والد طالبان و توجه ایلمن ایراد قندر تا ده. خب قندر خپل استراتیجیکی نقطه ده افغانستان سه دیر مهم ده، طول افغانستان خلق تا معلوم ده، ایراد هم امدسه او هلمن زیادتر پا دید سه شمال تم نزده ده او شرق و نور ولایتو تا هم کم بیادی اول دوره هم سه طالبان قدرت نیو اولین ولایت سقوط ورک اگه هلمن ته ورک پس لغا او هلمن که دوی خیلی سربازی گری که او دیر پر نفوس دی آلتا که دوی دغس یو نظر لری چه دا هلمن چه بیا هم دوی شروع که پا دغس یو اهداف بانی دوی بری لکی دوی خو تبیده سی اولای دوی لحظ سراوری آلتا به دوی قرارگاه تشکیلی گی دلتا به اکمالات کی گی دلتا به دوی شبخانو که زخمیان تدوی کی گی دو جانب نور ارتباطات تامینی گی هم ده خلق طریقه هم ده خپل ده نظامیان طریقه قمانده بغیر که لکاینب
تیر دوره چې دوی راغله دوی په همغه سنارو اوس بیا هم را روان دي. اتلس کاله کېږي چې پر هلمند دوی جګړه ده، هلته هلمند کې جګړه روانه ده، اما دوی په دې نه دي بریالي سوي چې هلمند ونیسي. دا ځل دوی که په دې هدف باندې چې هلمند و هرات قندر نیسي، دوی به دغه خپل هدف ته ورسیږي؟ زه فکر نه کوم چې دوی هرات ونیولی سي، زه فکر نه کوم چې قندار ونیولی سي. په دې چې هلته قندهار ځانته نور مسایل لري، قومي پخواني جهادیان زیات دي، اوسني حکومت خلک هلته زیات طرفدار د جمهوریت دي. هرات کې هم تاسو هده وینې چې خپل اسماعیل پرتله په غاړه کې اچولی، اول خط کې جنګېږي دی، والي په شمول چې هغه یو مهم دی، ارشادو هم په تکتیک پوهېږي او هم په اداره د ملکي پوهېږي، هغه د والي سوی نه نه هغه د هلته جنګ کوي. نو هراتیان هم نه غواړي چې خپل ولایت خراب شي او نه غواړي چې د پور بدل شي، چې هلته اکثریت اقتصادي منابع زیاتې دي د خلکو سرمایه گزاری کړي تجارانو، نه غواړي لاس ورکړي. دلته له پرونه راهیسې د هرات ولسونو د افغان ځواکونو په ملاتړ د نعره تکبیر په نارو سره راپورته سوي الله اکبر، تر څو د افغان ځواکونو څخه ملاتړ وکړي او د طالبانو په مقابل کې راپورته سي. دغه ناره څومره کولی شي طالبانو روحیه ضعیفه کړي او د ځواکونو روحیه قوي؟ خو کوم طالبان چې جنګي حالاتو کې دوی خپل سیستمونه خلکو په مقابل کې حساسیتونه یا په نامه د انتقام جویي په قندار کې وکړه، خصوصا سپین بولده کې، او دا د څو ورځو آخر هفتو کې چې جنګ په هلمند په اوله ناحیه کې دویمه ناحیه کې ملکی تلفات بے حد زیاد سیوی دی. حتی یو عکس ما ولید پا آغا که اجتماعی پانو که چه یو طفل دی سرک پسر پرو دی طالبان بی تفاوت و الارد دی، آغا پا شهادت رسید لی دا دا مهم نیز چا ویشتلی خود طفل دی سرک پسر پرو دا. نو دا جنگی جرمون دوی مرتکب سیوی دی او خلق مسجم کی گی او دوی پا یواز دوی پا مقابل که خپل آغا جوری مقابل. ستاز پا نظر طالبان دوم را قوی دی چه دوی پا دا چور از جگلو که نکابو کی گی؟ زه فکر نه کوم. ګورئ، زه تاسو ته اول د تشکیل د قل اردو د غرتون د هلمند کې کومه نیرو دولتي پرته ده، یوه قل اردو پرته ده، یوه سرحدي لیوا پرته ده، یوه لیوا د نظم عامه پرته ده، مستقل کنډکونه د امنیت ملي دي، مستقل کنډک د اپراتیفي د خپل قمندني امنیت د پولیس ده، ښځش مردمي دي. زه ایران پاتم، دوی څنګه کولی شي د لشکرګاه امنیت نیسم؟ زه فکر کوم چې ټول ضعف د مدیریت د رهبري د نظامیانو په هلمند کې ده او نه همانګي د دوی مابین کې وجود لري. که چېرته همانګي د درلوده، زه فکر نه کوم چې لشکرګاه ښار ته یو هم طالب ننوتلی وای. څه ډول اقدامات باید دوی کړی وای چې نن دغسې وضعیت سره هلته نه وای مخامخ؟ دوی باید ما خو څو دفعې وړاندیزونه ابتدا نو، کله چې ولسوالیګانې پنځه شپږ ولسوالۍ سقوط وکړه، تاسو رسانۍ طریقه دولت باندې مې غږ وکړه، په وزارت دفاع مې غږ وکړه، ګورئ موږ تجربه لرو دې جنګونو د پخوا دورو جنګونو د پخوانو حکومتونو نه. تاسو عجل یا که ولایت اکمالولی نسی فرض کوما، تاسو هغه ولایت خوشی کړئ طالبان ته په نامه د صلحې، ګورئ صلح به هم تقویه سي، خلک به هم په باور پیدا کړي، جهاني ټولنه به بے باور پیدا کړي او مذاکرات به هم سره نږدې سي. نو څنګه چې ولسوالۍ معامله سوه یا کله چې ولسمشر معامله نه سه، زه تاسو ته معامله سوې ده، تخار ولایت ولسوالانو ته په اکاونټو کې پیسې راغلي دي، دا د ما اورېدلي د خپل د محل د خلکو قماندانان ته امنیت ته قماند ما سره ویډیو سره د ځاځیاریوب قماندان اول سوال په والد امنیت د پکتیا سره خبرې کوي، پیسې په صرافي کې ورکوي، ما سره ویډیو پرته ده، دا معاملې اوس پار ته. تاسو یو بله خبره مخکې وکړله چې که طالب ولایت ته راسي دلته به دوی مریضان تداوي کیږي، دوی به ځان ته پایګاه جوړوي، له بلې خوا وایي چې دا ولایت باید دوی ته وسپارل سي، فکر نه کوئ چې دا خطر؟ ما دا خو اوس جنګي حالت ده، یعنی ما له اوله ویلو که دولت کوشش کړی و د ابتدا نه سم سول پروګرام ته ادامه ورکړی او بعض مناطق د سول منطقې اعلان کړی وي، هغه ولسوالۍ د رستګۍ نشو کېدلی، اکمالات نشو کولی، زمینی او هوایي اکمالات موږ نشو کولی، دا به له اوله خوشی کړی و. دلته اوس د نیت د سولې کېده ورته دولت له خوا نه، اما نن هغه امکان نه لري. اوس باید مقامات وسي او مقامات روان ده او ظوف د مدیریت دی، باید عجل څنګه چې هرات ته قوي کسان ولېږل، نوی والي ورولېږه، معین ارشد ورولېږه، همداسې نور نظامیان کومانډو قطعت وکړي، لشکرګاه ته ولې نه کېږي کومک؟ ولې یو داسې یو برجسته او بتکبیره او د تجربې خاوند جنرال ولې لاړ نه سو؟ تاسو وګورئ، زه احترام لرم قمان صاحب قل اردو دی، هلمند صاحب آفرین جنګ یې همدا اوس، خو هغه ځوان ده، تجربې د ځوان جنګ نه لري، صحیح ده جنرال ده، موږ ورته احترام لرو، اما هغه ځوان ده، بیخي ځوان ده، لس کاله تجربه د ځوان نه لري، هغه د جنګ د نظامی. نو کله کولی شي هغه یو ولایت اداره کړي، یا د هغه خبره څنګه کولی شي امنیت ومني، امنیت ملي ومني، یا د هغه خبره قمندان د امنیت پولیس مني نه مني؟ دغه تضادونه د نظامیان تر مین دی، یو بل نه ځان برتره ګڼي،
ځان به قدرت منی غواړي کوشش کوي بل باندې امر کوي دوی امنګي خرابي کې بل اخره ولا کوي چې هغه مشکلات تاسویات کړل. بل موضوع تورن اسماعیل خان په هرات کې راو د خپل خلکو په دفاع دغه نور مشران چې به همیشه دې خبرې کول چې موږ د افغانستان په کچه باندې وضعیت کنټرول او نن ولې د خپل ولایت په څنګ کې نه دی ولاړ. ګوره دغه انتخابات د پارلمان څو اوس په افغانستان کې اخره دفعه کې هغه پخوانی وکیلان څو سعید فساد په ټول افغانستان کې د پټول ادارات کې ده موږ نو څو په یو ورګان کې ده څو دغه ورګان مخ هغه سره جلوګری وکي دوی دغه نوی پارلمان وکیلان څو دغه اکثریت د خارجان لخوا د وکیلان سوی دي اگر چا د خپل راز معلوم ده او هغه وکیلان پیږي څنګه راغله په کومه پیسو مقابل کې راغله څنګه رائے واخسته او که دوی واقعا استازي د ملت وای نن بل لکه اسماعیل خان زه پیرات کې پروت دوی به پرد ګوري شورای ولایتي وکیلان د بدخشان په شکل وتخیدل رسانو ته وخدل سو اوس اکثریت وکیلان څو ګوري ټول په غرب ته تللی دي څو روسیې ته تللی څو ازبکستان ته تللی څو تاجکستان ته څو په دوبای څو په ترکیه کې پراته دي په نامه د رسخدي د پارلمان ټول لاړل اما دوی به دوی وکیلان خپل مسولیت نه دی ادا کړی په اوس وخت کې نه ملت خپل ملت خوشی کړی چا سره ورکړی غسر وکیلان زمونږ د پارلمان خیانت وکور سره ټول ملت سره خیانت وکړ دوی به خپل ول سره به عملا اوس الته پراته وي مسجم کړی وای طالب قماندانان سره به خبرې کړو په کارو به د امنیت نه وسوي قتل عام باید نه وسوي ملکی وګړي باید نه په شهادت نه ورسته سي د هلمند فجایو نه خبر سي څه څه حال دلته وګوره خار تکتیک زني زمين د خار تکتیک دونه مشکل جنگ نه چې حکومت څونه وکولای شي جلوګری تلفات د ملکی نشکره غیر د څه منطقه تخلیکی په خام د بل جای پید پیدا کی خلک ول مدقي و باسي جبهه د په دې کې مشران ملامت دي استاذي ملامت دي د ولایتونو سل په سل کې نظامی مشران ملامت دي په شمول دي ملکی ادارې ولایتونو والیان دي او په زم دي خپل وکیلان د شورای ولایتي او وکیلان د پارلمان سره په کابل کې ناست مننه کوم درنو دونکو د ملرو بیرته راګرځو بیا هم بخیر الله درنو دونکو صدیقي صاحب تاسو ته خلاص ویم بخیر الله ولی مولا نظام څخه ملاتړ وکړو ملي شورا دا په موږ فرد د وطن نه باید دفاع وکړو د دې پسنګ کې د ملي شورا موضوع تاسو همیشه په جریان کې یاست ملي شورا همیشه په اکثر موارد باندې همیشه د نظام ملاتړ کړي او دا په موږ باندې فرد د باید وکړو موږ په نظام کې یو او بل موضوع دا چې نن چې موږ په جګړه کې ښکیل یو دا بدبختانه بدبختره موږ افغانان سره په جنگ نه وخته په دې سلوي خلک چې په افغانستان کې جګړه روان ده دا ټول متاسه بهتره معلوم ده چې دا یوازې موږ سوی لرګي یو دا ټول همسایه ملکونه دي چې په موږ تپل سوی ده هغوی مستقیم د جنگ رهبري کې ترمیم تجهیز ټول هغوی لخوا نه کېږي نن د ملي شورا کومه پرېکړه چې دا و دا په دې معنا و چې نن د افغانانو جنگ همسایه ملکو سره ده هغوی مستقیم مداخله کې نو په دې اساس باندې موږ ټول غږ یو غږ باندې د نظام هم ملاتړ کړی او د دې په څنګ کې باید ولایت او لار سو هلته مردمی خیزشونه باید رامنځته سي د مخالفینو په مقابل کې څومره عملا دغه یو څه شروع شوی تاسو له خوا د ملي شورا له لوري تاسو په جریان کې په مجموع کې په اګیونی ملاتو کې ستا د خیزشونه مګر بدبختانه ګیلیا مستا ته په دمانه چې زور زمخه د وزارت دفاع د لوی درستیز نه مکتوب رسمي راغلی و چې ملي شورا د نس کوي چې په هلیکوپټر کې ولایت او لار سي خپل ولایت او لار سي ښه امی مانا تقاضا کې چې خیزي شو مردمی کې بخت برخه واخلم تاسو په جریان کې چې اکثره ولات چړې تک راته کې خطاب هوایي زمینی خوري مشکل ده نو په هوایي بخش کې ته ما سره کار نه کوي بیا مکتوب راته لګي چې یوازې موږ پر سید موږ د منو چې استرالی حالات ده استرالی حالات کې د ملي شورا باندې هم هغه قربان کې چې راته چې قیام مردمی کې ته خلک را پاسون لپاره خلک آماده کوي چې لاړ سو اته به دغه مکتوبونه ماته لګي یعنی یک بام دو هوا د دې پسنګ تاسو په جیران کې هسته په ملي شورا باندې همیشه توتیو د سیر روانه موږ دا نه وایو په ملي شورا کې داسې خاليني هم ستک یو نیمستا هغه ستا اوغو باندې چې کچیر استاد موجود وي تاسو ورغنی ادلو قضې ورغنی ته معرفي کوي د مطبوعات لوروي هغه سیري وخی موږ نسو ویل چې ټول تاسو متهم کوي لکه څنګه چې پرون نائب زاده دغه سي متاسفانه بدبختانه چې تهمت ورمنو لګو هغه با ثابت کړه وای لکه دا نوري یعنی په مجموع کې تاسو وګورئ چې په ملي شورا باندې هم نه یوازې ملي شورا تاسو وګورئ چې نظام همیشه په مخاور خلکو باندې په مشرانو باندې دغه سي انتقادونه کوي چې ملي شورا پر استازو باندې تاسو ل خپل نفوذ نه کار واخلي بلار سي غسي متخلکو ته ذهنیت سازي وکي دغه کار تاسو څومره کړی دا و چې زه لګیم ام دا تاسو راجناسم ام نه څوک نه دفاع کوم دا په معنا چې زه د
سکتورونه دفاع کوم دا غږ نه یوازې ما ولایت کې نه ده بلکې ټول افغانستان ته ده بلکې بهر ته د دې په څنګ کې اکثرا هغه ولایت ته کې چیرې حکومت غوښتنه ترې کړې وي زمینه ورته مساعد کړې دغې تاک راتاک زه فکر نه کوم چې د ملي شورا همیشه دوی دا خبره پیشنهاد کړې حکومت چې موږ لپاره زمینه مساعد کړي چې موږ لاړ شو انتقاد د کامران صاحب لخوا دا و چې په ولایتونو کې خلکو رای ورکړې وکیلان ته ولي نن دوی په دغه سخت وضعیت کې خپل استازي یوازې پرې ایښي دي جناب کامران صاحب د کور ودانې یعنی په مجموع کې انتقادونه سته موږ دا ډېر انتقاد باید په کمیسونونو باندې وکړو په کمی شکایت کمیسونو باندې انتخابات په کمیسونو باندې دا په دغه باندې چې هغه خلک چې واقعا رای درلود بدبختانه بدبختانه د فساد په واسطه باندې خلک ایسته سو هغه خلک چې متاسفانه چې رای نه درلود البته یو تعداد خو په ټول مجموع کې ټول ته موږ احترام لرو البته یو هغه خلک چې رای نه درلود د پیسو په واسطه باندې موقف ته ورسېدي نو خامخا هغوی به مردمي نفوذ ونه لري او هغه ولس هم انتقاد پرې نه شي کولی د لپاره چې پیسې ورکړي بدبختانه تاسو وګورئ په همدا اوس متاسف ول د هم په کابل کې په ټول ولایت کې کله چې ولس په ما انتقاد کوي ته په ځان ځان باندې لږ انتقاد وکړه کله چې د انتخاباته په ورځ وو 2000 نیولې د زر افغانۍ تر پسل ډالر باندې تا پیسې ونه اخیست خلکو نه البته هغه هدف مې هغه خلک دي چې پیسې اخیستي نو تا په تاوان کې دومره وو چې د رای په مقابل کې پیسې اخیستي نن شکایت نه شي کولی که په ور کې سوزیم خو دا خو یو دا خو یو طرف د قضیه ده کنه دا خو یو طرف یو بل موضوع ده چې اوس دا وطن په مونږ حق لري دا مونږ کور دی مونږ وطن ده په دې باندې باید مونږ کار وکړو نو هدف دې کې دا ده چې البته دا خو یو هغه خلاوي چې مونږ ولس متوجه کړی چې په راتلونکي کې باید مونږ د دې مسایلو نه مخنیوي وکړو ملي شورا ژمنه وکړه ولسمشر سره چې مونږ د نظام او د حکومت ملاتړ کوو د افغان ځواکونو تاسو څه کولای شئ که چیرې تاسو نقش درکړل څو فیصد تاسو دا وضعیت ښه کولای شئ ګوره په مجموع کې مونږ په افغانستان کې د وطن هر بچی هر فرد دا مسؤلیت لري نظام کې دوی هر څه کوي چې چیرې ټول سره راټول شو هر یو داسې ونه وایي چې زه یوازې یو کس یم ما باندې سن کېږي دغه بله قطره قطره هغه چې وایي داریا مې چې دغه مسله ده اوس به دمونږ نه شي ویلی چې زه به خپل ولایت زه به لوګر ته ولاړ شم او د ټولو ګر به زه فاته کړم نه په مجموع کې نه په مجموع کې که چیرې هدف دی کې دا وایي چې حکومت اراده موجود وي ملي شورا د خپل ولایت ولاړ شي امنیتي سکتور هلته مورال اخلي ولسونه هلته مورال اخلي هغوی په دې پوهېږي چې زموږ نمایندګان راغلی زموږ سره همکار پات شوی تاسې وګورئ زموږ سناتور صاحبان وکي صاحبان پکتیا نورستان په نورو ولایت کې لاړې خیزشي مردمي وکړې یعنی یو ښه مثبت تحولات کې راغی یعنی په مجموع کې که چیرې واقعا دغسې موضوع رامنځته شي ملي شورا د ولاړ شي خپل ولایت ته ولایت شورا دغسې د امنیتي سکتور په څنګ کې ودرېږي زه فکر کوم چې ډېر مثبت بدلون کې راځي که چیرته زمینه د پرواز دوی ته مساعد نه شي بیا ملي شورا دغه ملاتړ هم نتیجه نه ورکوي تاسو وګورئ مثلا د یو همدا اوس د زابل یو وکیل یا سناتور یا په روزګان کې دا څنګه دا زمینه تګ راتګ لپاره مشکل آسان ده خو نه شته یعنی په مجموع کې په افغانستان کې تګ راتګ مثلا د کابل شاوخوا د یو دوه درې سترو راته به خامخا دوی ټاکسي تکاوي سي ایا همدا اوس په همدا اساس وخت کې ایا لشکرګاه ته پرواز سته قطر پرواز ورته سته قندر کې پرواز دغه سنسته هرات کې پروازونه کینسل سو په وزران کې نن پرواز بیرته دوباره شروع سو همدا چې بدخشان تخار داس یعنی په مجموع کې یو بده دا موضوع بل دا عرف دی کې دا تاسو وسو ګورې خپل کمران صاحب ګور عدالت نظامی کار پوم ده کله چې دا موضوع رامنځته کیږي مونږ خپل امنیتي سکتور هم لرو د دې استخباراتي بخش هم لرو د دې نه مخکې چې مونږ ولسوالۍ سقوط وکړي دا میشه دا نظام د مونږ غاک وکړي چې ګوره د ولسوالۍ سقوط په اړه کې دا طالب ګوره د سولې په نوم باندې سوء استفاده کوي هغه د طالب پر آمادګی نه ولای بدبختانه بدبختانه کله چې ولسوالۍ سقوط وکړي کله چې مونږ په طالب کې هاري هاري او دغه کوي چې ولسوالۍ سقوط وکړي دوی د خبرې کې تاکتیکي عقب نشینی ده تر دې اندازې پورې چې مونږ د خاګو کې چې اکی دې هر بمبل ور سقوط به کړي به وایي تاکتیکي عقب نشینی وو یعنی په مجموع کې ملي شورا خپل هغه وظیفه ایمانی چې خپل هغه پورته کړي رئیس جمهور ته ویلې امنیتي سکتور د شورا د غوښتنې ټول باسون ورته کړي طالبان نن وای چې حکومت وارخطا د مونږ په زور ډیر ژر واک نیسو دوی کولای شي ګوره د طالب مسله خو بیله مسله ده اخو ګوره غوی خود خوشونت او د بربریات او د ټول د ارس وسیلې چې غوی د غوی استفاده کوي سهرای محکمه کې خاصه تاسو ګوره کومیدین سر شخص وو بدبختانه چې سرهای محکمه پی وکړه دغه ستاسې په سپین بولدا کې داسې پیغه وکړه په نور ولاتو کې یعنی دغه نه موږ د لپاره ګرانه کوو چې غوی خو ګوره انفجار هم جایز ګڼي انتحار هم وایي په دې کې چې انتحار برابر سو خلک چې مسلمان هم جنت ته بځي چې دوزخي او دوزخ ته بلارسي دوی تر دې اندازې پوری فتواګانه ورکي په عام ګوره وی جوړول د پول
د سړک د مکتب د مدرسې د دوی دوه لپاره د فکر کوم چې دومره د تشویش وړ نه ده د دوی لپاره دا د لپاره چې د دوی ریموټ یمونږ د مسایل ملکونو په لاس کې ده تر هغه پورې چې دوی په خپله موږ اوس جګړه دغه ملاتړ سره چې نن ملي شورا د افغان حکومت نه ملاتړ کوي په عموم کې هم خلک د نارای تکبیر یا الله اکبر په نارو سره راپورته شوي د افغان ځواکونو په څنګ کې دوی د دغسې زور خبرې کوي دوی خپل هدف ته رسېدای شي زه فکر کوم که چیرې موږ همیشه تاسو وګورئ که چیرې موږ واقعا اراده خپل بدل کړو سیستم خپل بدل کړو او د ولس همیشه قرباني ورکړې نظام لپاره نظامونو لپاره یموږ غوښتنه د ولس نه موده ده چې په دې اساس وخت کې یو ځل بیا قربانۍ ته ضرورت ده موږ دا ونه وایو چې احمد دا کار ولنه کې محبوب ولې ورځې وکم یعنی په مجموع کې په موږ باندې ټول فرض ده فرض عین ده چې د نظام هم دفاع وکړو یعنی که چیرې دا کار موږ وکړو زه فکر کوم چې طالب ډېر کم وخت باندې شکست ووري یعنی شکست سره موجود شي او که چیرې دا کار موږ ونه کړو امنیتي سکتور ته موږ مورال ورنه کړو بله دا موضوع چې ډېر چې موږ زوبل کړي یو عدم هماهنګي امنیتي سکتور کې او دې په څنګه فساد تاسو وګورئ په اکثره ولایاتو کې د مقرریانو کې د فساد توجه نه دوی مقرر سیاوي چوب خدچانی دي مثلا تاسو زمي مثال درکوم یمنګ دولوګر والی لمنګ دولوګر قماندان د وز اور غور قماندان ده استخبارات کې وزارت داخله کې پټول بخشو کې دوشه درلو د دې په ځای چې معرفي سوې سرهوالي ته لاړ غور قماندان سو تاسو وګورئ چې دغه دوه درې ورځې مخکې چا سره ځنه اوسم په دې برحال کابینې غړي ورته وی چې دغه نور می استاندارد رئیس و یو مینو ډالر پیسې ورکړه دا سره د رئیسان هغه رئیسان چې په شرولي کې په فساد باندې خیل خلک او غیست سورمت معرفي سو دوی راغلي یعنی په مجموع کې تاسو وګورئ چې همیشه چې نظامونه سقوط کړي د نظام نه باید تاسو سقوط کړي همیشه دا فکر ونه کو چې موږ د طالب سره شکست کوم شکست د طالب برابر موږ د جنجال نستا موږ چې همیشه په مشکل مواجه سو یې مننه کوم بیرته راګرځو فرهادی صاحب ستاسو په نظر ولسمشر غنی وای چې زه به هیڅ وخت ویرانونکو ته تسلیم نسم یا به دوی د میز شاته راځي مذاکراتو ته یا به هم طالبانو ته زما ته ورکوم امی هر کس که مکتب در افغانستان تا صنف 6 خوانده باشه میفهمه که همی سوره حجرات تلفظ میشه حجرات تلفظ نمیشه آقای غنی دیروز در نطق خود شما پس کنین همین نطق گوش کنین سوره حجرات نامش حجرات گرفت ای آدم ساخته نشده بر از اینکه کت طالب صلح کرده بتانه متاسف هستم که ایره برتان میگم ساخته نشده فرهادی صاحب رئی جمهور غنی یک مولایی یا ملا نیست یا علم دین نیست که باید به این یک رئی جمهور است اگر تو میبود خب باید در مجد میشیش خب برای نوکری امریکا خوب بود اما حال امریکا رفت حال باید است که در افغانستان رهبر بیاید که ریشه افغانی داشته باشد فعلا که میگه طالب بیا صلح که طالب صلح نمیکنه اعلان جنگ در مقابلشان کار نادرست است بله کالش دارد نادرست است بخاطر که در 7 سال مسئول سرقومندان جنگ بوده در 7 سال مدیریت درست نداشته امریکا 2 سال است که برش میگه که ما ببریم حال دیروز میگه که ما سر ما دست و پاچگی شد وقتی که امریکا برامند این 6 ماه دیگر هم که خواسته این میخواه که 5000 جوان دیگر هم به شهادت روان کنند و از طالب هم نفر کشته شود و از طالب هم که کشته میشه از ما هم که کشته میشه مردم افغانستان است که کشته میشه افغانستان است که ضعیف شده میره و از سرحداتش به خطر افتاده میره شما ببینید که کل سرحدات افغانستان فعلا به دست طالب است عایدات به دست طالب است علی سبا روز طالب راکت میخره هلیکوپتر رو میزنه در هلمند یک هلیکوپتر زده پس به نظر شما فرهادی صاحب وقتی که این کار این اقدام رئی جمهور که اعلان جنگ کرده در صورتی که اینا صلح نمیکنه کار نادرستش چی باید میکرد به جای زیگب که طالب در مقابلش صلح قبول نداره استعفا کی باید میامد به جایش که استعفا میکرد باید است که امرای بزرگان گپ زده شود و امرای طالبان گپ زده شود یک نفر به یک مورد قبول طالبان هم باشه و جنگ و تفنگ در زمین بانند در افغانستان این جنگ هیچ کس نمیبره ما میتونیم که هر روز بگوییم که یک ولسوالی را گرفتیم 3 ولسوالی را باختیم سباش یک ولسوالی دیگر را گرفتیم اما سبا یک همسایه ما کشته میشه دیگر خدا نخواسته نفر فامیل ما کشته میشه در این افغانستان در این جنگ استعفای رئیس جمهور میتونه مشکل حل بسازه بله طالبان گفتن بزرگای یک شما اشاره کردین میبینیم 18 سال بزرگا در بین خود جور نمیان سر موضوعات بسیار ادی انتخابات را شما دیدین که چقدر جنجالا شد وقتی که خلا به وجود میاد فکر میکنین که آسان است که جای رئیس جمهور باید پر شود
بله، این رئیس جمهور در حقیقت یک رئیس جمهور مخلوع است، یک رئیس جمهور است که به درد خارج میخورد، مال خارج که برآمده این رئیس جمهور نه به درد خارج هم میخوره نه به درد افغانستان هم میخوره. این رئیس جمهور در قصر خود قید کرده، عکس که میگیره همراه یک 75 نفر چاپلوس خود عکس میگیره که اونا برش معاش داده میشن، بر از اون معاش میده مانه و باز را برای سیاسی که آینده افغانستان مهمتر میدانند و عکس هم نمیرن. این را خب میفهمید. موضوع دیگه، بریتانیا و امریکا گفتن که ما از وضعیت فعلی افغانستان تشویش داریم و طالبا که فعلا اهدافی را که میخواین برای زور و قدرت برسن این نتیجه نمیتنه به هدف خود میرسه، باید زود هرچی زودتر اوربند به وجود بیایم. چقدر تاثیر خواهد داشت؟ یکم درست است. اروپا، اروپایا، انگلیسا، امریکا طالبان هم نمیخواین، به خاطر که طالبان خو با خشونت پیش میان، مردم کشته میرن، اولاد کشته میرن، در خانه مردم میدرن، از خانه مردم سر شار فری میکنن، مردم هم مجبور میسازن که برای ما نان بده، تا وقتی ما جنگ میکنیم تو نان ما را بده. این جنگ یک جنگ چریکی شده و حکومت هم مثلا شما مثال هرات که ببینید، در هرات تو نیست که حکومت به ضد طالب باشه، یک تعداد کسان هستند در هرات که طالب را برش را رواز کردن که داخل شود. در کابل هم اینطور میشه، فردا که طالب سر کابل حمله کنن بعضی کسان در کابل هستند که دروازه را برای طالب باز میکنن. فرهاد صاحب، مسئولیت جامعه جهانی آیا همقدر است که باید بگه که ما تشویش داریم، جنگ باید استاد چه اوربند به وجود بیانی، مسئولیتش بالاتر است که باید اقدام جدی بکنه؟ مسئولیت جامعه جهانی شما ببینید که امیال نان او بیجا شده را کی میده؟ خب جامعه جهانی میده. خب اینا خود تا چی وقت بدن؟ اینا که ببینن که وضع روز به روز خراب شده میره، امیال تقریبا 5 میلیون نفر در داخل افغانستان مهاجر است، در داخل افغانستان 5 میلیون از جای خود بیجا شده و پاکستان گفته که ما دیگه نمیخوایم مهاجر، تاجیکستان گفته که ما از 100,000 زیادتر گرفته نمیتونیم. این فشارهایی که به زبان از طرف جامعه جهانی امریکا، انگلستان و اینا میگن که باید دوربند شوه، ما از وضعیت تشویش داریم، جنگ باید استاد شوه، افغانستان به کجا میبره تا جدیت نداشته باشن؟ خب یک چیزی که هست که اینا که گپا رو میزنن کل گپ در گردن خودمون میندازن، میگن شما مردم باید دوربند کنین بین خود. خب اینا یام خازی که چی بگن زیادتر؟ خب ما باید مسئولیت ماست که در حالی که جنگ در کشور ما جریان داره یک راه دور سیاسی را پیدا کنیم که راه حل باشه. درست است؟ اینا امرای آقای اشرف غنی جنگ کردن در 7 سال آخر، حالی امو بادار آقای اشرف غنی هم دیگه نیست که ازش حفاظت کنن. خب میفهمن که جنگ میبرن طالبا، اگر حال نبرن 5 ماه بعد میبرن، اگر حال نبرن 10 ماه بعد یک ولایت میگیره. بعد از اون باز چی میشه؟ افغانستان پارچه پارچه میشه. اون شعار را که جامعه جهانی به خاطر افغانستان داده بود که ما شما را از این وضعیت میکشیم، ما به خاطر دموکراسی، به خاطر حقوق مردم یا آمدیم، او چی شد؟ دروغ بود، دروغ بود. برای ازی که در اینجا بوده بتوانن این گپا را زده بودن، ما یک تعداد نفر هم نوکر گرفته بودن. خلاص، پس مشکل ماست که ما او را نشناختیم اونا را. بله، حال ما باید خود ما یک راه حل برای خود بسنجیم، راه حل جنگ نسنجیم. خود درست از جنگ ادامه داره، اما در جنگ هیچ کس برنده نمیشه و روز به روز عزیزان ما کشته میشن. راه حل از بالاخره چی باید شه و فرهادی صاحب؟ بالاخره باید است که حکومت بی‌طرف به در افغانستان که نه طالب باشه نه غنی باشه و او حکومت تضمین ملل متحده داشته باشه، تضمین پاکستان نداشته باشه، تضمین امریکا رو داشته باشه که کمک ادامه میده و ما بتونیم که عبور بتیم این مملکت بیچاره خود از این وضع بحرانی یک 2 سال 3 سال عبور بتیم. بعد از او من نکم فرهادی صاحب لتاسونه کامران صاحب دی ولس مشر استعفا په وس وخت کی وضعیت ککولای سی او جګړه ختمولای سی؟ اول خو بعد راسم د امریکا پر اتاک باندې افغانستان ته په اجازه، اول په امریکا ولا افغانستان ته راغلم، دا به د افغانستان ملت که طالب ده او که دولت ده که به طرف خلک دي. د امریکانو په کتون دا یو ویشت کاله ته دا شل کاله په افغانستان کې د چی په خاطر ته راغلی وی؟ هغه اساسي د امریکا دښمن تا چیرته پیدا کړه او چېرته له منځه یووړ او تا څونه افغانستان خلک په ودونو د بمبارد وکړه، په جنازو دې وکړه، په شفاخانو د قندوز کې وکړه، په مریضان د مریض زخمیان دې مړه کړل، په نظامي پوستو دې حملې وکړه، نظامي پوستو د سقوط ورکړه. امریکا ول لکه مګه غوندې به د افغانستان ورکړه. یوه کاله مخکې باید اول څه اقدام کړی چې نن دغه وضعیت نه وای؟ دغه یو ویس کاله مخکې که دوی غوښته جال جوړی د افغانستان د خلکو وکړي او واقعا دلته مرکز د تروریزم د جهانی جوړ نه سي،
دوی باید د بون په جلسه کې طالبان هم په هر قیمت سو هغه وخت ژوندی و. ملا عمر به په تضمین راغوښتی و، عربي ملکونه همدغه پاکستان باندې تضمین ورکړی و، راغوښتی و کینول د بون جلسه کې، او د افغانستان یو همشمول حکومت جوړ کړی و، نه یو شاخه یې بیرون پرېښې وه. کله چې دا کار وسو، له دغه وروسته باید دوی اقدام څه کړی و چې د دغه وضعیت د کنټرول لپاره هغه شعار چې دوی ورکړی و تروریزم لپاره څنګه مبارزه سوی؟ زه تاسو ته څه وایم، وایم چې پس له راغله طالب خو نور افغانستان کې نه و کنه. تر 2004 کال پورې چا کمفیر واورید؟ دا د وکیل صاحب څنګه ناست ته به 2 شپې نه تللې، لوګاره پورې نه ده تللې، یو باډیګار ته بدللې، یا به تنا تللې، تنا به راغلی. خو ټول همداسې افغانستان ښه ده. 2004 کال کې، 2004 کال کې کله چې د شل کسیزه د اقتصادي جلسه چې دایره سو په جهان کې، پوتین امریکا باندې غږ وکړ چې افغانستان کې تا وظیفه ختمه، له افغانستان خوشې کړه. پاس لغه طالب په افغانستان کې پیدا شو. زه تاسو ته وایم چې یو پخوانی جهادي قومندان و، نوم یې نه اخلم، که بیا چا شخصي معلومات کوته به ورته ور به کم. په کور باندې هر ورځ امریکایانو چاپی اچولې، هر ورځ امریکا چاپی پی اچولې. خپله شخصا وفات شوی ده، زوی په راست دقیقې پاتې شو. بالاخره مراجعه وکړه، څنګه وکړو څنګه وکړو، هر شپه په زندان کې بیا راخوش کېږي، زندان کې راخوش کېږي، فامیل په تکلیف کړی و. یعنی خبر دا بالاخره د پاکستان نفر عزیز ضرور ته دلته چی شي کوي، ولله دغسې امریکایان په عذاب کړم، وایي خو جیک سراسه مهاجر سه پاکستان ته ګرده دا واخله، هلته یې بوتله، هلته چې بوت ورور دغه تا به وظیفه ته به جهاد وکړي. دا خبره ګو دروغ نه ده، دا زمین سازی پاکستان زما او ستا ذهنیت تغییری دلته نه تنها پاکستان، دا د امریکا وظیفه وه چې دغه جنګ ادامه پیدا کړي. اوس هم سویچون د جنګ د دواړه د امریکا په لاس کې دي، حکومت هغه امکانات ورنکه ګوره موږ زړې دا شکې د امریکانو پاتې دي، زړه کله شکوفه د روسیې را سره و، هغه ټول موږ نه ټول کړي، ډی آر کړل موږ د عراق نه د ویتنام د جنگ سلای راوړه په نامه د ام 14 ورته وای، هغه رنګړي سلای راوړه چې درې شاجور نه زیات فایده نه کوي. مهرباني کوم نظامی دی وایي ځکه سلا ده. دلته دوه پوښتنې، کامران صاحب، د ترهګرۍ پر وړاندې مبارزه باید په کوم ډول سی وای چې نن دغه مشکل نه وای، کومکونه یا هغه څه چې باید موږ سره سی په کوم رقم وای؟ کومکونه باید موږ سره سوی، موږ باید منظم اردو چې څنګه جوړه سوی وای، ایجاب کو جوړه سوی باید وای، اقمالات باید کړی چې موږ خپل سات سردات ساتلی وای، د موږ تشکیلات باید زیات کړی وای، یا موږ لکه پخوانی اردو غوندې 8000 نفر په سردات کې براته وای، پاکستان قد باید موږ تړلی وای. ګوره دا ټول پرابلمونه موږ ته خپل امریکایان نظامیان ایجاد کړل، فساد جنرالان د امریکایانو وکړل، دغه ټول سلاګان خپل په سر سرباز تور کوله، تفنچه ور کوله، دوربین ور کوله، چری توپک ور کوله، کلشکو به بغاړه کوله، چا کاندل قلبه ماته. دا ټول نظام د موضوع معلوم ده، موږ ورته څور دا موږ ته راکړی دي، موږ په جدول په مطابق توضیح کوو. باخه وکیل صاحب، وکیلانو مقرر کړی کنه، وکیلانو په تضمین ولا سوال مقرر شو، بل په قریق بل چانه کول ولایتو کې، خو ټول وکیل صاحبان دي ولایتونو و، قماندان دي امنیت دي، وکیل په خوخه تعین دي، ولا سوال دي وکیل صاحب په خوخه تعین دي، یو اداري امور والی تعین و، هغه هم د وکیلانو به سره نن خلک عقد دي نه لري په وکیل انتقاد وکړي ځکه چې رای خرڅ کړي. ګوره ما ګوره ولی ګوره دا خبره غلطه ده، یو خدای د غریبي دي غربت د خلکو ده. زه وکیل صاحب سره هم نظر ایم چې چې خرڅ کړي هغه به تبا دوا دی ډنډوالي دوستي ونه کی منم، نو په زور افغانستان او رای اخر خدای هغه به غریب الله سفر راغلی ته راځي که ته ونه کی، بل هغه مفسد وکیل مصاد څنګه 2000 ورکی وای ماته رای راکا، هغه بیا چی کی هغه جدا خبره ده. ا مردمی مزه کړه خپل خلک ډوړي غان ورکی نه وای، حکومت به طرف حکومت دی ولسمشر استعفا وزیر کولای شي. عرض کوم موږ ګوره ها، زید اچا شخصي نظر ده، زه په صفت دی نظامی، زه د دوش پیتم کاله ما افسر ما درش پیتم کاله افسر ما کو تا غان ولیدل په افغانستان کې تغیرات رئیس جمهوران می ولیدل، ماشه مثالی ملي سیاست ډاکټر صاحب نجیب اعلان کړ هغه می ولید عملاً لستیزونه د بابرا کارمن می ولید سول په ارتباط باندې، بلاخره تر غو استفاده ډاکټر نجیب چا وکړه بین انسوان پی وکړه تشکر ستا موږ باسو ماقت حکومت دار اولو دا کو دا کو کو مجاهدین آماده دي، درې کال مجاهد موږ نه قطار نو ستیره ولې، زه خپل په موډر کې سپردم لاس موډر قطار به مستر راځم ته مواد مراړ ما باندې داش چانس کول تر راځم پورې مجاهد ختم، مجاهد متقید په دې سو تروسان افغانستان او د جهاد ختم دورونه، اما امریکا پر نه خوست زمنګ سره مجاهدین کینی، دولت د نجیب سره کینی، او سولو کی راسي کنی مجاهدی زمن ژوند دي پښتنو کې، پیرګل صاحب ګلانی زمن ژوند دي پښتنو ته وکي، چې څونه ډاکټر نجیب آیتان پاکستان هندستان او عراق ته منتقل ته ولګ دوی سره ملاقاتونه وسو، اماده سو اماده قایسه د پاکستان چې پر نه خوست غړ ګرڅګان دوی وای نه ستل افغانستان ته، افغانستان حکومت باید موږ فلج کو، اما سم وسو داخله موږ فجر مکه وکیل سره وچا موږ له دینه خرابېږو، ونه وای کتبر زمانی ما څوک نشي ما ته ولا لاس زمانی تبر مانی سلیمان جوړل
من وای ساگ مفسدین اگر پنجم کاری سا افغانستان که من ویل اگر زنون ثابت کرد رئیس جمهور کنه ای وضعیت که کیگی یه چمکان لري ګوره دا بانی دی ګوره اشرف غنی دا سپینګیره سره د غلطه ناسته دا نظام اصلا دی چا پکول غواړي دا نظام دا تعداد غواړي لمن زوی سي لکه څنګه زور سوالګان لمن زړه خلک اسنادونه په بورجګان کولاړ ورته ور وچول څه د خلک تذکری او کوکی اسنادونه او دمزک سندونه وزارت شوبه کې هر شي په سرنواله کې دوسی وي مسائل او کوکی د ټول طالبان وخت سو وسو زول په بعد زو هم په طالبان برابرۍ کې څورو را تو خدا خوشونت مکه مونږ ټول افغانستان او 100% خاور د طالبان پر لاس کده کنه جهانیان اعلان تاریخ خپل طالبان و یا افغانستان مونږ 212 سوالي د سقوط ورک ول انتخابات نکوي امادانه یوای ورته ملاتم تاسو ولر د طالب اورور کنه زوم جان ختم کا اول زره در کوم د خپل وضعیت کی امادانه انتخابات ته نه مونږ به په زور ونی سو زور نیول سي دل د شل دل نور تورست دي طالب اورور د شل دل تورست ته نور د هغه کوله سي کنټرول اورور سي په افغانستان کې هیڅ امکان نه لري هیڅ امکان نه لري تا تشکیل معلوم ده نهضت اسلامی د ازبکستان تعداد معلوم ده په افغانستان کې قفقاز جادیان معلوم دي په افغانستان کې چینایان معلوم دي ګوران اوانسار ډلې تاجکان معلوم دي ټول د بدخشان سره د ولسوالۍ ټول دوی نیولې دي ورته وګوري څو دي سره د بدخشان څو پر ټول تاجکان پراته دي ازبکان پراته دي خبره چي ده څو ترکمنستان کې څو پر دي سرحد کې انداوس خبره ده باید وې چې دغه وضعیت حل دغه زه وایم دغه د نمائنده ملت هم ناشته د ما په پارلمان هم غږ ده په ولسمشر هم غږ ده که چیرته پارلمان وکیلان ولسمشر سره همکاري کوي ولسونو په کار کې کوي ودی کې نه کې ولسمشر د حالت اصراری د اعلان کې دواړه کوټې دی وتړي دواړه کورونه دی وتړي هم د مشران جوړ کړي وتړي هم دغه وظیفه معلومه شي چې څوک کولای شي او ټول دغه کوم رغونې چې په کولو کې روان دي کوم پیسې چې مصرفي هغه ټول وتړي په اردو ملي د مصرف کې ماشون د سرباز د زیات کې سلاد تجهیز کې ورته واده خلی رهبری د وزارت دفاع کې تغییرات ولی رائے وصل اما په کومان د قلودګان د نورم فکر وکي په مزکی خلک ولیږي مونږ ته تباسلو او فاطمه طالب کوم کې هغه افغان ده هم افغان ده بل موجود ده چې اوس لاره د هلته جنگ د ختمه مصده میکانیزمونه لري وجود لري مونږ اوله ورځ نه مونږ شوار د جنگ ورکو دولت له خوا نه دولت له خوا به جنگ د شوار ورنه کوسي سوله پرند کور آباد ولسمشر په الته ویل چې مونږ سره راځي د سوله وازی دي نو عمل څنګه کیږي ډیره مننه وخت اله کوم اله کوم یو اخر خبره شو کولای شي دا وسم په تضمین د بین ملي فرادي سره به ویل تضمین د بین ملي دی امریکا دا د عربستان دا خطر دا پاکستان دا روس دا هر څوک سي دي په تضمین د وروره دا 15 طالبان مور خوشي کی په شرط چې یو کال ور باندې هم دا مخکې اعلان کی 15 طالبان مور خوشي او تور لسته د متوباسي کولو زمنګ میز مذاکرې ته ډیره مننه کوم صدیقي صاحب تاسو په نظر ملکی تلفات حقوق بشر و چاتیا سالن رامن سسیوی چا اکثریت طالبان تو ورګرځي ولی په جګړه کې توجه نه کیږي ملکی تلفات مخنیوي ته ګوره په مجموع کې د افغانستان حکومت د افغانستان دولت نظامیان په مجموع کې مراد کړه د جنگ دا چې وسوغره د نن د قلوردو د میوان ساده چې د خبرې وکړي چې د امداد لشکره خلکو وي چې تاسو خپل کور نه ووځي چې موږ د دې لپاره عملیات نشو کولای چې ملکی تلفات رامهسته نشي همداسې په هرات په دور ولادت کې یعنی د نظام لخوا نه ډېر په قاطعیت په ډېر جهاد سره تر زیات اندازې پورې دغه مراد سوی مګر بدبختانه تاسې وګورئ چې د مخالفین لخوا نه قطن داد نه مراد سوی نه خنه بعد هغوی نه حقوق بشر پیژني نه حقوق بل پیژني نه بل پیژني نه تاسې وګورئ چې کوم کار د دوی اسلام په چوکاټ کې ده کچېرې دوی دغه ادامه ورکړي دوی راتلونکی څنګه ده چې نه حقوق بشر تاسو په نظر پیژني نه ملکی تلفات ته توجه کوي تاسې وګورئ آینده به دغه سي لکه څنګه چې 15 کاله دوی دلته نظام درلود په 15 کاله کې موږ یو ډېر تیار ژوند مدلود ټول افغانان سره اوره در په در سو افغانستان قدم پر مختګونه کې هم د تعلیم هم د سرمایه په ټولو بخښو کې مونږ د یو موږ هم سه ملک لکه صوبه دغه سی وو سچوغي غوخته دغه یو سفیر چې افغانستان ترته دوی بل فکر وکړي دا دغه ولسمشر ده ینه تر دې اندازې پورې وسم دغه سی دغه پورې تړلې خلک دي ینه قطن دوی تر هغه پورې ینه موږ خپل افغانان سره جنگ نه لرو قطن موږ د طرفدار نه یو چې د خوته خلک مرسي غوي موږ افغانان دي موږ په دې خپګي کو هدف دې کې دا چې دا جنگ چې دا په مجموع کې یموږ د منطقې نه پورته ده بیا خاصن ټول د دې وطن بدبختی عامل امریکایان دي د صلح کې لټ کلیټول امریکایان ده
امریکایان بخپله د ګوره امریکایان موږ هم سپورټ کړلو، داعش هم سپورټ کړ، دوی هم سپورټ کړ. دلته مشکل څه شی ده؟ زه فکر نه کوم چې زموږ هم د ولی موږ د دوی له وجود نه استفاده ونه کړې د نړیوالو. همیشه ګوره تاسې وګوره په مجموع تاسو زه بیخ همیشه موافق یم د خبرې همیشه من کړی. موږ ډېر چوکي پرست خلک یو، البته یو تعداد خلک متاسفانه تاسو وګورئ کله چې موږ موقف کې اوسو وایو نظام ګل ګلزار ده او د دې پسند کې وطن خیر خیرات او اسلام هیڅ مشکل نه لري. خو کله چې د موقف نه دغه سړی ټیم سو بیا وایي چې اسلام هم په خطر کې ده، وایي مجاهدین هم په خطر کې ده، دام په خطر کې ده، دام په خطر کې ده، بس هر ورځ لا بس پورته وي به دا خبرې کوي چې بس دا نظام نه منو. دا کله چې موقف ته ورسېږي وایي هیڅ سم نشته. مشکل زموږ د خپل کور خپله موږ نه ده جوړ کړی، د بل چا باندې نه. هدف دا ده چې موږ همیشه غلامي کړی، البته یو تعداد کسان چې غلام پاسوي اشاره موږ ته ده غلامي کړی، وطن یې خرڅ کړی، په وطن پسرې معاملې کړی. زه بیا هم وایم چې دا ګوره ډاکټر نجیب نظام ډېر قوي نظام و. دا ګوره نجیب نظام چې سقوط وکړ، ګوره وزیر دفاع شانه وسړی ډېر خبیث سړی معامله وکړه ایسای سره. د دې په څنګه دوستم دغسې د نجیب سره ډېر نږدې اړیکې درلودې. یعنی تاسو وګورئ نظامونه همیشه د نظام نه بد نه سقوط کړی. دی به د تشویش نشته چې دا موږ جګړه کې روان یو، که چیرې تر هغه پورې چې موږ به ډېر کامیاب اوسو چې موږ مسکې مشکل انفجار رامنځته نه شي. او سیاسي اختلافات تر سوچ سیاسي اختلافات موجود وي، تاسو په یاد ولرئ چې افغانستان باندې جوړیږي نه خنه بعد. او متاسفانه داسې سیاسي موږ لرو چې د رهبری دعوی کوي پنځه ویشت پاکستان پورې مکتب نه دی لوستلی، ټکه سواد نه لري، مګر بدبختانه د یو ملک پورې تړله سړی د پیسې ورته ورکوي. بس بدبختانه خلک ورته زنده باد مرده باد ورته وایي. او پاسو د کامران صاحب خبرې چې د وکیلانو په سر باندې خبرې وکړي ملي شورا په مجموع کې هدف دا ده چې تاسو وګورئ کامران صاحب محترم همدا اوس ولسوال چې مقرریږي شورا همت مقرریږي، د ولسوالي قماندان شورا همت مقرری، قماندان والی دا ګمرکات. تاسو وګورئ په مجموع کې کوم قماندان د ملي شورا په مجموع کې حتی د دواړه مجلس رئیسان کوم دوله قماندان مقرر کړی. وخت پای ته رسیدلی د ګمرکات د غسنی وضعیت په مقابل کې یوازې ولسمشر مسول د کهار وګړي دي وطن. تاسو وګورئ قطعا ګوره ولسمشر تر اندازې پورې زحمت ویسته سپینګیر سړی ده، ملي احساس لري. دا موږ ونه وایو چې تیګه مو ایمه په پتیګه کې باندې زول وې د باندې وایي چې ولسمشر ګناګار ولسمشر ده، ولې د سړک جوړ نه کړ ظالمه. ته هم لږ متوجه اوسه نظام ته. دا موږ هر یو مسؤلیت ور نظام لپاره. او د دې په څنګه په دې هغه خلک چې بهر کې وي اوسېده موږ اعتماد پرې وکړی. دا خو ژبه خو یو دا ژبه خو انګلیش ژبه خو دا خو یو افهام او تفهیم پر دا خو علم نه ده چې موږ دغه خلک دلته راوست ځان سره موږ هم دغه لاسه موږ تباه برباد سرو په دې خلکو مو اعتبار وکړه. اوس دغه یو نیم دوستان چې اعتراضونه کوي په نظام باندې ته قرار د باندې ولاړ ناستې د باندې د لا باندې زده د شپه ورځ جنګیږم مرکیږم تا به ته انتخابات اعتراضونه وکړي که ته بیغمبا سړی یې انډیواله خو تر پرونه د معاملې وکړي نن بیا معاملې کې که دومره نر بچی خو راځم میدان تر عسکر پسند کې ودرېږه انتقادونه په سمانه ماته. متاسفانه چې موږ انتقاد ډیر زیات کوو اعمال کې موږ ډیر کم یو. یعنی ولسمشر ملي رهبر دا موږ ورته احترام کړی، رای مو ورته ورکړی، کمپاین ورته کوو، ملاتړی ترې کوو. خو راځئ چې موږ هر یو نن په ټول افغانستان باندې جهاد فرض ده، موږ د نظام باید دفاع وکړو. اعتراضونه باید صحیح ده، اعتراض د لپاره موږ کوو چې خلا سړی متوجه شي، اصلاحات رامنځته شي. مګر دا موږ نشو ویلی. ګوره بین انسوان خبره تاسو ووري، هر افغان دې باید ووري. بین انسوان په خپله وایي مان ډیر غټ اشتباه وکړ، جامع جهانی وایي چې هغه د سونو میږي تر څو ډاکټر نجیب موږ سولې ته نه آماده کیږو. لکه عین لکه څنګه چې ولسمشر دغه سیستم بین انسوان په خپله وایي چې د ډاکټر اشرف غنی وضعیت لکه ډاکټر نجیب دغه سی ده. کله چې ډاکټر نجیب وایي چې زه ټول ته آماده یم ایسته سو نظام دغه در په در سو، نن دغه سی وضعیت ده. که ډاکټر غنی ایسته سو دا په یاد ولرئ چې دا به سوریه ثانی د سوریه نه به ډېر بد وضعیت موږ لرو. دغه پروژه یمون د همسایه ملکونو پروژه ده، دا د افغانانو ده. تر پرونه پورې د طالب مشرانو ټول پاکستان کې هلته کورونه هلته نشته، هلته بندیان نه وو. د دې په څنګ کې تاسو وګورئ بیا بخنه غواړم طالب چې د امریکایانو چې په یو میاشت کې نه کم دا ټول منځ یوړی، نن څنګه دومره ظهور دومره قوت پیدا کړی؟ په دوحا کې خلیلزاد ورسره معاملې وکړې. تاسو په قطر کې هغه دوستان چې تاسو وګورئ تاسو پوښتنه وکړئ چې دومره نږدې اړیکه چې خلیلزاد تر امریکا سره موږ سره نه لري. ډېره مننه کوم له تاسو صدیقي صاحب او کامران صاحب او فرهادي صاحب. نتیجه دا وه چې دغه فرصت چې نن د سولې دپاره رامنځته سوی باید له لاسه ونه وځي. ځینې ویل چې ولسمشر استعفا ورکړي، ځینې ویل چې که چیرې استعفا ورکړي وضعیت به هغه سي چې له کنټروله وځي. باید مدیریت په نظامي برخه کې قوي سي تر څو د دغه وضعیت راووځي او هر څوک د دې وضعیت په مقابل مسؤول دي. تاوده بسونه پر همدې ځای سر ته رسیږي. د خدای په امان. لا لیدلمو مننه.